سلامونه او نیکی هیلی ګرانو کتونکو په خیر راغلی پښتو کوکینګ ته. نن موږ تاسو ته د ډیر یو خوندورې او مزهدارې برفي چلر ښکارا کوو. ویډیو د سره وګورئ او د خپل ملګرو سره یې شریکه کړئ. د ټولو نه اول به یو لوښی دغسې غوړ کړئ او یو کاغذ یعنی د کیک کاغذ به پکې کیږدئ. دوا غټه قاشوغه د خوراک تیل یعنی غوړی به یو لوخي ته ورواچوي او تاوده به کړی. غوړی یعنی تیل چې تاوده شول نو بیا به ورته نیمه پیاله پی یعنی شوده ورواچوي. د دې په سر به نیمه پیاله چینی یعنی بوره ورواچوي او دا به پکې تر هغه وخته پورې ولړی او وبه خټ کوي پکې چې حل شي پکې. اوس دغه د خټې واغستو نو اوس په ورته یوه پیاله وچ پی یعنی وچ شوده ورواچو. زمنګ اصل کې دوه پیاله وچ شوده پکار دي خو یوه پیاله وچ شوده به ورته اوس ورواچو او دا به پکې ښه ولړو او مکس پی کو. کله چې دا ښه ولړل او غوټې خلاصې شولې نو دا دویمه پیاله وچ شوده یعنی ملک پاوډر به ورته هم ورواچو او دا به پکې هم ښه ولړو. نو کله چې دا لږ وچ شول نو بیا به ورپسې اور درمیانه کړو. مونږ چې د کومو وچو پویو یعنی د وچو شودو نه کار اخیستی دا د نیسټلې دی نیډو ورته وایي. نو تاسو کولی شئ چې د هرې کمپنی وچ شوده واخلئ یعنی وچ پی. کله چې پی ښه مکس شول او ښه ولړلی شول نو بیا به ورته نیمه وړه قاشوغه د لاچی پوډر ورواچو او دا به پکې هم ښه ولړو او مکس به کړو پکې. دغه دی اوس چې په دغه سمسۍ پورې نن خلی نو د دې نه معلومه شوله چې زموږ برفي تیاره ده. کو تاسو یې د دې نه هم نوره وچوئ نو وچولی شئ نو بیا به هم برفي کلکه راځي یعنی او کو دغسې ساتئ نو بیا به په برفي کې هغه نرموالی وي. هغه کم لوښی چې موږ د ویډیو په سر کې غوړ کړی وو اوس به دا ټوله برفي هغې ته ورواچوو او په یو رقم به یعنی په یو سایز باندې به دا هلته هواره کړو او په سر باندې ورته مونږه دغسې پیسته ورواچولې ده. تاسو کولی شئ چې کاجو یا چارمغز یعنی غوزان هم ورواچوئ دا ستاسو خوښه ده. کله هم چې دا پیسته ورواچوله نو دغه مو په سمسۍ باندې داسې وزورئ چې دننه ورته ورننوځي یعنی اوس دا برفي نرمه ده نو اوس پکې دا پیسته ښه برابره راځي. د دریو نه تر څلور ګنټو پورې یعنی د دریو نه تر څلور ساعتو پورې کیږدئ او بعد د هغې نه به یې راواخلئ او دغسې به یې پرې کړئ. نو دا شوله زمونږ برفي چې په ډیرو سیمو کې ورتا سندل هم وای. د ویډیو د کتلو نه ډیره ډیره مننه. تر بل ویډیو پورې د الله پاک.